वही समझ जाना ना संगे जाना दे पसार मोड़ का मोहल्ला राची शैदाना जोड़ सो सा माउर की ना चिस पग उजे आगा शैदाना जोड़ सा वे नो एंग ता ता बानी मैं नशीब नो उत्सव कम नो ता समाद इश्क अंजाम दे एक तरफा प्यार ओ आगाज़ ए बागुलर ता कमेंट्स की लिखलो छी मां सारा प्लार दे खा प्लार दे से वेचना आ वही उस ना ब्याह ए ब्याह दा सारा गेम को मस्त हाँ ना हां खा ना खबर हो रहा हां वो होते कहता कहना गोरा जी बागवले पालो कड़ाई मा दा जी ता ता बागवले पते बराते स्टेट ना आदर दे ना माचा पवा गस्तला जमा चा प बरखता वरा शोशले बा गुलम दर पसे राख ले लो गोरा खागा वो आगे वाले चोस सड़े तख्ता कई करा या वे चटा ले रहे ची जो वो तक गिफ्टिंग वो कब ची माता रा प्ले पाम शी जके माता गिफ्टिंग वो को ना तो माते वे तो कमजोरी शिवे तो तापस कमजोरी शिवे मज़ा सब कम न माता से रमीना करे था एक तरफा प्यार था उसको क्यों वर्त सब एक संगति वन भी ना साइड करे ता तब सर यो अन्याय तरफ क्यों जोड़ को मीना था तो घोड़ा सरे ना कभी हाँ कना दूधर सरे मीना कौन से का खराब हो शुम्ची कल रात तो वे नैना बस कबूल है मी ब्याह माता गोरा तो से बागुल नबम घाटा शम तो खुशहाल ही ना ओ स्टाम जला खुशाली गवाड़ी मंग फल जला हम जाना नो प्रे जमाज दो वस बार तमाज वस गोरजी ता खुशहाली गवाड़े नो तरा ला खुशहाली ने रात के नो जो सो कम हाँ ता चूस दस्ता सरे वे जोड़ा जोड़ा वा घर से दे जालिबा पटरक की भाई ओ सिट की तना सो यो सिट की वजन आस्तो सो रखवान तो भाई खुदे कमर बंदा सम दो जोन सीना शर्ट ते अच्छा बोला रे तो बस अगर जी पूछ पहला खुजान सीधा का पूछ ना कुलाव कपड़े से का चुचे वचे हैं ब्यापा देख कारम दूर वचे नेम खा खेस्ता स्मार्ट है माशाल्लाह चंगा स्मार्ट है नुस्तान अखेम तकड़ा है बदन की दरना घट है हाँ ना ना दी जिदा ची तो कम जाके स्मार्ट की करना दादा स्मार्ट तरफ न देखा ना मीरा दादा सब तरफ दे देता स्मार्ट वही पे इंग्लिश की वर्ता स्मार्ट वही तास वर्ता कमजोर हुआ दे तरफ की मर्ग ला साड़ा है नीज देखी कि जका दसीशी दिली ने बस ये उरे जी साठ बदायशी का जी का साल 60 गुलू ना उले या लका 60 हम दे सनल त मीरात कचा माता पर तबान दी सच्चा को यो गुलम राना को तो 60 गुलू ने याद है दानन सबा मर गरीब पतनिश ते सचल दे डबल टाइप हम न कई गुलम न का रावली खबर चल तो और बस माना ना वालेकुम सलाम को पिंजे जरा माना ना खिताब को पिंजे जरा पुष्पक जरा में गेम वो गाटू सही था कर्मिस्टेंट को बके का ना माना ना 5,000 लीटर कजता था पयोख पर डांस को में यवा घंटा बे नुकसान है करो कर देते बस बे बट डायरेक्ट रिजेक्ट खोपरे द ब्लैक क्यों घुर बे देगा तो जका दे बरात दो लास आधे लो दे के काबिल ने साथ बाहु के वो घुर देगा चिकला घुर देगा तो लास दे दिखाओ बस तालास के वो घुर देगा चला सुचात का दसी दसी आरा चलो का सारे मिम्मा टिकटी की वाला प्यादा वाला ना मैं सारे बताया की वो भी खे वाह बुटाई शाये पैमाना वाह खादिम लांदे जांगे लकदा दा वो घट चे दी दा वाह गोर खलदान की ने दाव गोरे दा उस्ताना में मटे आसी वच वच खकार मटे में स्ताना घटी दी दा खेरा दोचाना स्ताना दा मटे दी दा तब वाखा दा अंडे बोते गोरा वो कई जड़गो 5,000 होता पूरा दा वाखा दा गोरा दा कसम दे चे वाखा दे जांगी तो टापुआर का आई गोरा दा वाखा दा नाजंगा दा देता बॉडी वही बॉडी दा गोरा सब पंचर टीर दे मारे घर तक पर लाज दे सिका जा दा नस्तुने कुलाव का दा दे सि बरक का दा नस्तुने दे सिका दा बरक का दा पर लाज दे हाँ कार का दा दे कार का दा हां दा चा लाज घटते मरगरो घाट पर पतू पर वाला टिंग गया था वहां का उगोरा हाँ सारा तब बजे ख्वाजी की तो बका नहीं तब टापोर प्लास्टिक के दा दाडू की ना प्लास्टिक सो खोजी पड़ा ता वाडू के दो प्लास्टिक दा पतिकला किन खाते दा वाडू के दो प्लास्टिक पटते और बसी वाखा दे तो वे दाओ गोरा दा वाखा दा का हाँ हाँ लगम ना खोजी के दा वाखा दा असली खुदा दे घर का दे कजा ल दे कपान गा मो का पैमान है असली बाबा असली है ओरिजिनल असली है चंग असली दे असली खुद पसार मोड़ कड़ा दे सब पंचार टेर दे वगैरह जुड़ सा ता तो ता सेम जितकला माते वे नैना आई लव यू
زما قبول قسم دې زبر داسې خسته شم کنه پښتونه دا کمنټونه سره لګو ګوره زړګیه دا کمنټونه را کنټرول کا پښتونه دا چې کله ته ماته وینې نه آی لوف یو ته بیا ماته ګوره د دې بابل نه بم پیا ګانو دوانه 2000 کسان 300 کسان ناز تستې دا سکرین وټه کوي به وې شکل نه راځي نو اسې اسې خو نه شم خو بقا نیولې کنه سکرین وټه کوي دا لا بندګانو ټیپ مم را وزار کو ټیپ دې کوم موبایل دې شکیل کمال ته 5000 لیټ در کو بیا راته آی لوف یو وې او بیا د تا وېم او کرا دي نه کو کنه ګټ یو د تا وېم کا چې شاید نه چې 5000 لیټر کې مرګرو چې شکیل راته آی لوف یو وې 5000 لیټر ته د سی پورا کو او کو تا ته 5000 لیټر کو ته در ته بیا ډانس کوم او پډانس کې به خالص یو وې ما شکیل آی لوف یو آی لوف یو والا غانا درته لګوم چاته ماته قسم ده نه نه ته بل چې شاید کنه یاره بل څه بلا ده نه جوړه جه ګورې شکیلا پوزه می سم ده غاخونه می سم دي شونډې می سم دي سترګې می سم دي مخ می سم دي لاسونه می سم دي بدن می سم دي نور ته د الله نه څه غواړي هیڅ فرق کم را کې نشته بازار ورځ می لګې لګې وړاندې دي دا بازار لسته می کړه دا چل چې وکی زه شکی شم داتلو داتلو نا داتل خو زه نه کوم زه بالکل صحیح جنې ما ثانک یو ثانک یو سمي الله ثانک یو زړګانو 5000 لیټر کې شنن شکیل را تای لوف یو وای مانو نا زړګو او دا پټه پکای خبر او اورا ها زه خان دم یار دا جنې د کله خان دی کله جاړي خبر او اورا پرون خو مې یو کار را سو شو کان چې چل دې کړې زه خو کې درغلی وم خوب کې تر ازي والله خوب کې ځم چې په پیزګه سي دي ولا تر الله خوب کې تر ازي خبر اوره د سې کار مې وکړو چې ای ای وی خځې نه یې پاتې را ورځولې پاتې څه ته وې شي پاتې مطلب لګاته چې ما ته ولې پاتې کوې زړګانو گیمو گټه گیمو گټه خپیا پنه نه ډبل ټاپ کوې قصه تا کوم غني والله په ځای پرې ده یو پکې سب 100 گیفت ولې یو گیفت پکې ولې په ایمان ته نه غواړي 900 گیفت غواړي 900 زړګانو یو پکې راولې 900 پکې ولې غمه مټه سا وای چې شې پکې یو ولې پکې مانا غني بیا سره راولې زړګانو ته خپل نه وای ولې کنه الله مو پنه کا واخلا الله مو بچا غان کې یو پکې غواړې غار کام کولاړې خبر اورا افیسا مې د تو نه کړک سترګې موه کنه به شرمېګ اځه سترګې ته نو ام کیسه وکړه سې چلی در سره کړم یارا تیر خسته جنې و ها بیا ما غلا شان دی واتس اپ نمبر ور دی کا کو ا مرنه سپیمر आलेګه خدای هم تابع کپ زرونه ویډیو غانې کیږي کانزل پکې مکوې د الله بندگانو د خلک کورونو کینی څوکي خويندو سینې څوکي مېندو سینې د الله بندگانو کانزل چلا کوې د خدای مغار کا بل څه تلاټ شي بل ځکه دی وو وای چې دې ځکه کانزل کوې تما دې کیسو ګرمې شنو تما ګورا نو د څه چل مې وکو کنا کورا دا غټ کمنټ چې کنه خدای یقین وکړه بلا کوم دی ورګ مړ دا یو دا دا خو بوانه دا به غلط کمنټ نه بوانه ورو ته به درته لیکلی کنه تور غدا نه نه دا یو سپیرا لګي دا مردار شکل یې ولا دا خور شکل دا ما تم در تر روان دي ته یا تپلا کې دی خو راشي نو د څه چل می وکو کنه چې واتس اپ نمبر می وردی کا کو پوښ پی بیا بس یارا شی ډیره خوږی خبرې شروع کړلې ول زه د سواد کو موضوع د س نکاح تاړه مو مګ بد سی بچی به می خسته خسته تا بولا بوکړنه یا خستی و بي پی لالې دا کچ شاو ته به په ولي کړه به دي یارا د سیراله د زړه پاچو ته وکړه ما چې دا اوس خسته خسته بچی نه اه پس یارا
خبرې ته غوږ ونیسه کنه، ډبل ټایپ کوي که دي به کې پرېږدم، ګوره ویډیو ته لارې را پاتې کوم. بس یاره چې دغه شو، بس ما او تو ترې تصویرونه مال را ولېږه، د سیرا څخه خبرې کول، تصویرونه هم را ولېږل، سمه پټاخه وه کنه، ډېره ښایسته وه، پوه شوې؟ زه خو هسې کوتاه کېم کنه، زه پرې څه پوهېدم چې بل څه شی دی، پوه شوې؟ چې هر څه هغه کړل، پوه شوې؟ مال ریال کې راته اوس رنګ وکړه، ویل نه بیا به مې پرېږدي، مال نه دي پرېږدم، قسم مې ورته وخوړ. یاره چې رنګ یې راته وکړو دا شی، وای الله غار کې کړم، تاسو کیسه کوله زه پوه شولم چې دا به بل څه پراختل. همدا قشای را وختو، په خدای یقین وکړه، مال ظالم از ته خو نه ښځی ور نه لرې. ما ته وویل مشکله نه ده، بل چا نه به بچي راوالو، تا د بچو ارمان کوو، مال زه د بل چا بچي نه غواړم، خپل بچي غواړم، خدای دې غر کا بلاک مې کو یاره. نه شکیلا، ما وی پر یو زر ریال جنی هم چې زه تا ته ایم، آی لاب یو، مخامخ در ته راځم، په لایب کې در ته ایم، د دوره خلکو په مخ کې در ته ایم، او ستا په ما باندې لږ ځم نه خفه کیږي. ډبل ټیپ کوي که دې په ایمان تختم، بس دې شي ته ګلونه راولې، ډبل ټیپ کوي په زور یې درنه غواړم، ګوره په سلای درنه نه غواړم، د ورونو په شانتې د بندې اواز کوم، دې شي ته ګلونه راولې، په دنیا ویډیوګانې را نه کېږي، خدای هم خکه غر کم کړلم په دې ویډیوګانو، ویډیوګانې کوم په میلیونو کې ګرځي چې چا ګفټینګ کړی، میلیونو کې کتابېږي، یو ګل پکې نه راولې. ډبل ټیپ وکړي قربان، ډبل ټیپ وکړي شابه، ډبل ټیپ وکړي دغسې راولی، په کې هر څه پکې راولېږي، په قسم به تاسو په کې پالو کېږي او لایک کېږي، چې څوک د پالو د لایک شوقي دي ته ګفټونه راولی، د دنیا ویډیوګانې کېږي، تاسو پکې به راګرځئ، پلاني نامه راغلې، ډنګري نامه خلک، ګلونه پکې راولي، ډبل ټایپ وکړي شابه زړګیانو، مننه افغانانو، دغسې راولی نو زه هم خوشحاله یم، تاسو هم خوشحاله. شکیلا ایمه تعالی، خلک بس دغه خلک د نبی وکو په جوړی، څوک در چا ګفټونه در نه غواړي، د جنکو تصویرانې در ته لګولي، او څوک واټساپ ته د یو زه ریئل جینې یم، وګوره ریئل یم، اوریجنال یم، زه درته د دې خور دونه خلکو په مخ کې یم، زه در سره مینه کوم، او ته راته وې ناو ناو نخرې کې مه کوه ظالم، خبر به در باندې واوري، غرور مه کوه، تکبر مه کوه، څوک تکبر کوي تو په ما باندې تکبر مه کوه، سرخ کوری جنیم تو گورا ما کسا کمی ده تا کی یو شی کمی اشتا کانا، یو شی کمی ده کی میرات اشتا کانا، درگیانو دبل ٹیپو که یو گل پا کرو لی کانا، قربانم شم دبل ٹیپو موکای سات سو ساڑی سات سو کسان کی ناسته، قربان سپورٹ نکوی، درگیانو گل پا کرو لی دبل ٹیپ نکوی، خبر او آورا ادنانا گیم کی سرو لی سپورٹو که ادنانا گیم کې څه شاره ولې کنه، په ایمان بندو مې څه ملم، ګوره خپل ستړی مو ستړی ستو مان يم، ګوره ګیفتونه پکې راولې، ګیفتونه پکې راولې، که دغه خلکو را ناسې نه بزنس مین جوړ کړی وي، ته بزنس مین یې، ته ګیفتونه موبایل نه راوباسي، او سړی د خپلې سراپې نه پیسې، خپلې پیسې نه ژر ایسته، هغه به د موبایل نه څه ګیفتونه راوباسي. اپل ورځې یار، یوه ګنټه ولاړو ما سراپې ته، پوه شو خپلې پیسې مې دي پکې ډېرې، چې راغلی مه پیسې میسې مې ته الحمدلله نه ګریست، یوه ګنټه ورته ولاړو ما، پوه شولې پیسې مې نه شو ریسته، بیا مې یو سودا د غوږ نه ونیو، مال دا ځینې ټایم کې ماته کنځل وای نه، دا خلک وکړي چې ته ګفټونو دپاره لګیا، ته ګفټونه راوباسې، خو تاسو یې ماته راولئ، زه بل چا ته ور خوشی کړم، والله پیسې مې ترې ایستلې، پیسې مې نه شو ریستله یاره. نه زم نه پوهېږم، زه چې لاړه شم هلته څوک سړی ولاړې، زه ورته یم دا کاډ راته لګ شي، د کار راته بټنې مټنې ووایي، زه بیا راواخلم، زه نه پوهېږم، ما خو ځان له کاډ تو به بیا هم دومره پوهېږې، زه په کړتم نه پوهېږم کنه، بیخي نه پوهېږم، پاکستان کې مې یو څو پیره کاډ استعمال کړو، خلکو را ایستلو، دوبۍ کې مې لانه دی استعمال کړی، دوبۍ کې مې کاډ جوړ شو، د خیره اختر نه مخکې مې کاډ چالو کړو، خو لا مې نه دی استعمال کړی. درګیانو ډبل ټایپ وکړه شکیل پالو کنه، ورشې شکیل ته ګفټ ټولی پالو بم کی زاري مانو، تاسو دلته ناستې پالو په دار ټول پالو په سره پکې را خوشی کې، شعرونه پکې را خوشی کې، تاسو پکې پاریو ته خې جو مولا، پالو ډبل ټایپ نه کوئی ګل نه را غواړي، ولې نه نه پالو کاته
خیراتی مو کوي مو پالو پالو په ظالمانو پالو کنه نه ابور کوي ورې کنه غزه هغه ده خبره واوره سپورت خو کوي مړ الحمدلله ما ته خو مرګري لاګیا دي خو مړې سوی پزړه نه رې نه لاګیا زینو ټیم کیا سکړتا بس کو دې تک طرف ته تک هم تک ناشتی تک پتا نشته ډبل ټایپ نه کوي والله خبره حیات. واوره نه نه وختې مې دا جنۍ څه ګپ ولګو والله دا مې ډېره خوښه شوه کما یو تاسو و راز چې څه لګیا قسم دی حلاله بیره باندې کې شکیلا والی قسم به وخورم دغه جنۍ بره باندې حلاله کې پرور خو درته څه نه ویم خدا بره باندې حلاله کې او تا ته چا څه ویری نو حلاله به کیره باندې زه ناست یم ته وی جنۍ مې خوښه شوله دا اوس د کولو خبره ده نو خیر ده که خواه خمشونو دی که چه دی انا ولې اه زه خو اوش زه ده به ژوندۍ موته به زه به ژوندۍ موته به نورو ښځو پسې ګرځي دا مو زده کولو خبره ده زړګیه نو تا ته خو زه دنیا په سترګو ګورم کنه د ته ما ښځو ته په دنیا سترګو په سترګو مې ګوره زه در سره واده کوم زه در روان یم سعودي ته زه چې یو پیره سعودي بارډر پار کوم چې زه درته بیټې لا پونو کوم شکیله راشه ته به پخپله د بنګالیانو د یاره ما پسې راځي چې بنګالیان یې رانه چرته وانه لوځي ته به بیا پخپله راځي ما پسې ولی زبا سعودي ته درشم او زبا درته بیٹی لا پونو کوم چې شکیله وس روټ کې ولاړ يم ته به په خپل راضي د سرامن دی په واخیر اپس والله که قدم هم د پسې در کې د پوری 100 روپۍ د 100 روپۍ او 10 روپۍ زه درته ایزو پر یو پر درشم ته په خپل راضي نه نه پس راغلی اسنه چې بنگالیان رانه مونږ تختې تسرا منډي برا پسې وو څه شي بنگالین پتا څه شي کوي نو هغه پوښتنه دا بنگلاديش نه چا راوستلې دلته پر خیده بنگلاديش نه وې سره کته پښتنه راغلي د تک کپی نه دا خبره اوره نه اوس نه ته اوس د سی وای کنه ته تروشته و ده کې تا سره کوم بل چا سره نه نه ما سه کې خیر ده خبره نه ده خو واده ته د رښتیا زړه کې تر سره ته دا واده نه ته پوسو کوي ستا ما ته زړه کېږي وي بدا دته واده نه څنګه ته پوسو کوم واده خو چې ته واده کې بیا به زما اوس ته واده جوړیږي کرن نه ته دا واده نه چې ته پوس ته چا نه مړ ته چا نه ته پوسو کوي او وز ما ما سوا واده خوان کوي او دا ټول ویاو ته شکیل سره چې واده وکړي هر سره راته کمنټونو کې شکیل سره دې به واده کړي زما زمونږ ډیر انتظار دي ستاسو د شکیل واده ته واده وکړي واده وکړي د شکیل سره ډیر زیات انتظار دي ستاسو واده وکړي ستاسو واده وکړي ستاسو واده وکړي دغه سیده مرګرو کنه اوفو مارګ را ل په خپل د مرګري را کوي قربانم شم دا یو یو ګل پکې راولې دا یو یو ګل پکې راولې ډبل ټایپ وکي پانا نه ډبل ټایپ کوي کار ولا نه نه ادنان ثانک یو ها انجنیر ثانک یو سمنګ زکه یو سړی دی والله کنه ډیر غریب دی ها او یو کوټه ده پس و زړه شاته کوټه ده سبا کې خړې را ما وادي بریانی بوله ورکو په ما راکې د بوا غرس باندې روټي وکړو بریانی هغه نه غوري کنه واده غواړی یا باب نا واده خو خیالي تا سره کوم تا سره نا خبره اور په ور شوړ کوم دي نه نا ولي ته په ژوند دې ته خپل چا سره واده کوم زه دې کون شم کنه خیر ده اولی کونډېږي زه به ژوندۍ یم ته به کونډېږي څنګه زه به ژوندۍ یم ته به کونډېږي نه زه به دلته ډیپوز دی که کړیپوز دی هغه به دلته درکم بیا هغه سواد وکړه اوس نه به درکم ډیپوز کړیپوز دی که ډیپوز دی بس طلاق پښتو کې او زما مینه ته ولا بس ته زما جانانې زستا دل روبایم نو زه خو مینه نه کوم مینه خو زه پی جانم نه
زه خو مینه زبر دا پیژنم زم مینه نه پیژنم نو چې دواړه یو ځای شو ته به مینه وپېژنې زه به مینه وپېژنم څنګه دواړه مینه نه پیژنې دوه بچی دي شته ده مینه نه پیژنې دا خیر دی په مینه کې نه دي راغلي که نه په جذبات کې راغلي دي که نه تا سره خو مینه کوم هغه سره خو مې مینه نه وه که نه نه خبره ورته دې راته تیر شوي خاوند کیسه وکړه څنګه چل دې اوسه کړی په یټې دې ولې سر والی که څه چې څپلی شو زه خو ځان له ماشوم وم نو ما به هغه له سره سر واخو خو هغه وخت کې ستان هم زوړ و په ماشومتوب کې دې یو وڅټو اوس خو پخې اوس خو درې څلور سړی و نو نه به مړ کېدو نو او تیری مشر و غټ سړی و زه دې چې 14 نو ولې دومره بوډا خو چې تا ډایرکټ بس لري و ما هغه په پنجاب کې و بس دا زما یو ترور و هغه رشته کړې و بس والله کو په قبر کې مړم شي بیا نه بخم ترور دی او ترور مې پنجابیانو کو واده و ما هغه رشته رشته کتلې و د مور خور کشره بوډا خو او مشر سړی او خط درون سړی او برابر پوخ سړی ظالم دا مشر سړی چې دا جنۍ سواته کوي څه به څه سوچ به کړای چې څه پیس راته ویلو شو هغه ګاډي چلو کنه ډرایور وکنه ګاډي وکړو کنه کنټینر وکړو کنټینر والو کنډکټر هغه کنډکټر او هغه دواړه سپلی شي ښه کلینډر دې مو څه خوړلی کلینډر څه به دې واده والا کړی وی که نه بیا کلینډر یې مړ شو کلینډر یې مړ شوی دی که نه مطلب دا دی چې تا پورې ځان در نږدې کول لکه مرګ ځان له په خپله راوستن دي ما دا خو د نصیب خبرې ته دوره د مرګ نه یارېږې زه خو نه یارېږم نصیب څنګه دی زه ډکه تمانچه په دې تندي ږدمه نصیب نصیب دې دی قسم دې زه د مرګ نه نه یارېږم بس دې تریوالو خبره نصیب خو کته کړه فرد دی چې په کومې بیا یې زی دسه یو ورځ خو باسې مرنو څنګه یو ورځ خو باسې مرګ دې دا خو باسې راځي کو په کور یو کو بار یو کو ارز دې کې مرګ خو به راځي نو خو د مور په غېږه کې مې نو بیا به هم مرګ راځي ارز دې ته به مرګ راځي که نه مرګ خو راځي که نه خو دا بې ډیزاینه مرګ ته لراه شي بیا ډېره سړی خپه شي نه بې ډیزاینه مرګ نه راځي نو څنګه مرګ ته لراځي تا خو بس دا استاد سپلای کړه نه د چا مرګ پسې کې د چا مرګ پسې کې زما ور سره څه کار دي زه به سپلای کوم څنګه ځانه نه غریب نه دی لوګي وستو ست دي سپلای کوم نه ما ته نه دی استلې زه خو مور کړم چې هغه مور څنګه دې ته لوګي نه دی استلې غریب دی غر کو ته با دې لوګي نه دی استلې نه زه خو مور کړم زما خو کشر لور خوشې و زه خو مور کړم چې تل هغه سپلای شو به جنازې لورالي او جنازې لتلی وم بیا کنه خلکو وای چې دا څه خریړی ښځې د پوه شو ابا خپله خریړی و نو څنګه پنجاب زما تماشې له راغلی وای دوره ښایسته ناوې راوستې ده خو هغوی څه به ایسته شیطی شوی که نه بچي به دې پرېښی وی پوه شو نرسته بچی با دی مور تا پرخه مانا نا خطاب خواخ می مړه دا کنن خواخ می مړه دا کنن مرگو را دا خطاب تا سدل تا ستار اٹار اسو کسان ناس تیست خطاب طول پالو که زرگو خی انسان دا چی خی انسانی اغا خی انسانی اللہ دی طلبات سات یارا منگلے دیر خطاب تاوی زماو دا شکل واده دی مالا با گفت کی موبیل را لیگی رول خودی ولی گو بابی لبادیم بیا را لیگی مانا نه خطاب دا ټول د سپالو کوي ګوره دا دومره ویډیو ګانې مې ډیو ګانې هم نه کوي او د سډیر د ټیک ټاک کې خپل ریل ګرځم نه خو پالو کوي مړ چې خوشاله دا خطاب دې تاره چې موبایل را لګلې او کنه ما قده
مړه دا ملګري خو ماته ډبل ټایپ هم نه کوي قسم دی. ما ته په خپل افریقا درو دوی ته بوز څه وایي؟ هغه یو کس پکې بوکس ولګو نو دا بوکس په دې به مالا دا بلونه را کړو. اوکې دا اوکې دا زړګو پالوي کوي چې خوشاله یې مړه. ما ما ته پته ده خپل کار کې ډېر کار کې مصروف انسان دی، سپا خبره صحیح خطاب ډېر مصروف انسان دی، ځکه چې مالې روغ موبایل را لګل او دوه کمنټونه را ته په واتس اپ کړي پوه شو، دوه میسیجونه را ته کړي او کله کله میسج وکي داسې نه چې نه کوي، خو لکه ډېر مصروف انسان دی. یا مننه زړګا ای دا خو پکې دغه رالی پوه شو. ته اوس خبرې مه بدلوه کنه نو دا خو ښځه ده کنر ده یاره، گفتونه مفتونه خو راولي ولېږه بیا بیا چیکو کنه وروسته. دوه ښځې دي چې کومه یوه چیکو پوه شوې؟ توبه قسم ده شکیل تم کونډه مارې خو شیخ په کیم دنده ناست د جینۍ تصویر په کې لګېدلی ته یې فوراً پالو کې نه. 1,17,000 فالوور دي، 1,17,000 فالوور دي ماته وړ کی کاری اور گچ پالو کما دا یو خو پالو شولا خدا بل نه پالو گیگی کسړې و خدې بیا دې پر تختو بقا تو با تم کونډه ماري د ازل ته نه کړم ظالمه شکیلا زما په ځای باندې تو باندې کما ته کاری تومره کی ما ولا ظالمه لګ لګ ډبل ټایپ وکړ دا یو ګونا و وګټل ډبل ټایپ کوې دا الله بندگانو او تیری وران سپ کړهاله خبره وره مکه والا کو غره شکیل سعودي ته در پسې درزم در مانو نه ته زماره مان نه پوره کې زه بس تار مار پوره نه کوم زه درته یو جینې م نه پېدم وای خطاب الله دی بادشاہ کا مانا نه ثانک یو خطاب خوشاله اوسې خطاب تا ګوره ډېر تا کا تا ګوره ته څه دچی توکا دې کې ځان ته دی وانه نه هغه ته پته ده چې دا زما بابي ده زما رور باندې مینه ده نا گپ لگوم خطاب خی انسان ده یار ډیر نه روړ کې ده سپا خبره سیا سی گپ د سره کوم خطاب ثانک یو مانا نه خطاب پوه شو دا ډیر خی انسان ده خی انسان ډیر زبردست کار حساب مال موبایل راولې غزالی ما موبایل می بیکار شه بوډا شوم دې تا خو هم مر دې دا سوي پته یاله که پښتو کرا ته مونږ کړو خزو کار هغه نه کوي خزو له موبایل نه لیږي مرګرو نه لیږي زی بابی هم کړم رښتیا ته خو رښتیا کته و دا خو خزم نه ده کړم بل څه بالا ده ګوره دی له خو بلا خو نه خزه ته نه نر ده نه اجڑا ده نه نر خزه ده څه نیم نیم ده پر شو نیم نه مال غالي سمسنگ راولې ګرزان موبایل راکړ راولې ګز پکران موبایل نه پویګم چې خالص ټیک ټاک لایک اغه دا غت اغه غریب اغه غریب دلته پر ریاض کې پاتې کیږي نه پوهېږي چې په داسې څنګه ولېږم نو تاله به دا غلطه څه ده وعلیکم سلام عابد مرګره شتا هغه به رااله راوړي عابد مرګره به رااله راوړي هغه راځي عابد مرګره دی هغه سعودي ته میاش کې دوه دوبۍ ته میاش کې دوه پرې درې پرې راځي غټ ګاډه چلو ایستا په شان مړې دا خبرې پرې ده نن کوم میډیا کونډه اچولې د کونډه مور سي اچولې زما جانان دي زما زړګې دي زما عشق ته زور سره مینا کوم کونډه ورته نه چوم ظالمانو کونډه ورته ما وای دي ته کونډه چې ما ته وي شکل ته دي کونډه اچول ها ما درې خاو کې ما نه خطاب ما درې وعده وکولې کو شکل ژوند دی چې دا چا سره وعده وکم شکیل ځان پور اړند نو شکیل به واده څه وکي اے با کورونا ستاسو وګوره د سور ظلم راغستره دا سور غټ گیفتي پکې راوستو چا ټیک ټاک سور غټ گیفت راواچو په دې سپیډ چیلنج کې کارځي په مان دا مرګری څوک بډا ول ټایپ کوي څوک په گیفت راولي څوک به نه راولي څوک به زړه ټیک ټاک یاد هم سم 7050 ګونو نه بچارا کول 7050 ګونو نه راوستو الا بلا 7050 شکیل اور آپ کے شادی کا بیان سمٹ لوگا نہیں ہم تھوڑا تھوڑا وہی شکیل استاد وعدہ سامان بمنگا شاپنگ بمنگا کو
شاپینګ والای کنه او تو زړګو او یو بکسه والای بکسې له ضرورت ډیر راځي پوه شوې. امخ پکې څه داسې کار کوي او سړی چې پکې بند کړی کلبوت هغه شیله ډیر ضرورت دی. ماشومه څنګه ده الله من زه خو ماشومه بچی یم ظالمه ته ما پسې څه مرګ مرګ راتړې اوس نه خبره واوره مړې دا قصې پرې ده کنه مړې دا تاسو خوان نه کوي ولا تاسو اوس دسبې خوان کوي مطلب ذکر د څه خوان کوي پوه شپلې نو زمانه بغیر دې بل څوک خپلې يم نه نو زمانه بغیر دې بل څوک خپلې يم نو اسی بم ته دغه سې ژوند تیرې زه بم تیرم خانه ده چې دواړه یو ځای تیر ماپیا خو دې خوا نه دی روختې ما ته کوئی کمنٹ ممنٹ نه دی کړی نو ته کمنٹس نه شي پڑھاولې کنه صرف صرف تاسو سره به واده کوي آ وخت تا ویډیو جوړه کړې په هغې باندې کمنټس هم کړی وای مبارک کو بوت بوت مننه زړګا الله دې آباد لره اے لکه ته کار دې پیدا کو که پیدا دې نه کو دغه که پیدا کړی دې وکې ولیکه که نه دې پیدا کړی نو ولیکه واپس راځم وای ما وخت وای واپس راځم سارز ما کار دې به سارز ما یو دوه ځکه کې کار شته دې پوښ نور کار مې دې پوښ ولي او کیا ولی کا نامه دی نالم نور دی پی جانم مصروف زک وعلیکم السلام الا گیم دنا ونه کاٹی گیم ونه کاٹی گیم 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 ونه کاٹی او ٹارگٹ کر